البحور هذه من دي دغري وبول هذا مرة هذا فرحان هذا شروع تديد كنا كان هذا نجيب قلعه دي لو قلعه دي قلعه دي برده جوه دي دا سيدي په بازار کې جوړ کړو هاي ما جوړي بازار دي خو نو منه جوړي کې دونه دي خدا نه دي دا یو څه کلی په کابل کې پروت دی د ناس دنګلې دي ته هغه لا بره دي ته وخته غواړي بره دا زه په لنګ ویډیو کې ورکوم چې تی ویني دا ریلیکشن ماحول دا چې څوک لیټی کنه بیا دی را بی ګونو کې را یار یو حاضرې بیا دی دې ته ریلیکسیشن وای پر ها نا ا ویډیو دې په کو کړه ا دوری په کرا وستو کنه ها جو اتی کړه ما ویډیو نه لاکه دا چې آیفون دې بیا والا ویڈیو